السلام علیکم ورحمت الله. تاسو موږ یو سیریز شروع کوو د فایور ریلیټډ چې فایور وایسه تا فایور کې اکاونټ څنګه جوړو، گیګ به گیګ څنګه جوړو، د گیګ اس یو څنګه کو، اورډر څنګه لو، او کبل فرض موږ ته سپورټ ضرورت راشي موږ یو بل سپورټ کوو څنګه. نو فرست اف آل تاسو پته ده چې فایور دا یو داسې انوایرنمنت دی د فریلانسینګ کې ریل کې هډی کی طرح. نن سبا فایور باندې دنیا کسان کار کوي، لکونو کسان، ایون پاکستانی، انډینز، یعنی هر کنټری ته په دې کې کسان ملاوي شي. او دا یو اتورایز پلیټ فارم دی. په دې کې تاسو خپل تاسو کې کوم سکیل وي هغه تاسو په دې کې خرڅولای شئ. ایون که تاسو سکیل نه وي یا نور څه تاسو په کار وي او اډر اغستل تاسو خپل کار مطابق یو کار خپل نشئ کولای، نو دا ته آوټ سورس کولای هم شي په فایور باندې. نو کبل پرز تاسو سره سکیل سره وي هغه که د هر شي ریلیټډ سکیل وي هغه په دې کې تاسو سیل کولای شئ، دې باندې تاسو ارنینګ کولای شئ. نو په دا سلسله کې په دې تاسو ته موږ تقریبا 5 ویډیوز جوړو، وړوکی مختصر په دې کې موږ ټول ټاپکونه کور کوو. فرست ویډیو کې جنرال انټروډکشن تاسو ته موږ وکړو چې فایور وایس ته د فریلانسینګ پلیټ فارم دی، په دې کې تاسو ارنینګ کولای شئ انلاین ریلیټډ. دا شارټ انټروډکشن شو. دې کې بیا موږ اکاونټ جوړو څنګه، کوم ځای نه موږ اکاونټ جوړو، اپلیکیشن ډاونلوډ کوو څنګه، فرست ویډیو ودا شي. سیکنډلی چې فایور اکاونټ موږ جوړ کړو موږ به یو اټریکټیو یعنی پروفایل موږ څنګه جوړو، د پروفایل لپاره کم ریکوایرمنټ دي، کم فیلډ، کم انفارمیشن هغه پکاري، هغه موږ په بل ویډیو کې کور کوو. بیسیک انفارمیشن تاسو کم سکیل به څنګه لیکئ، خپل انټروډکشن به څنګه لیکئ وغیرہ وغیرہ. په دریم ویډیو کې موږ د گیګ په اړه کې کوو چې گیګ وایس ته گیګ و جوړو څنګه، اټریکټیو گیګ و څنګه جوړو، بیا د گیګ اس یو څنګه کوو. کله فرض یو ټاپک څوک سرچ کی نو هغه موږ فرست پیج ته راوړو څنګه، یا بل فرض گیګ سم سره وی هغه ډیر زیات ډاون وی هغه باندې اډر ناراضي، نو هغه کمی حکمت عملی دي چې هغه موږ اپلای کو گیګ باندې چې موږ ته اډر په اسانه باندې ملوي شي. په اخر کې موږ د سپورټ په اړه کې هم بحث کوو. کله پر تاسو زموږ سره لیټ سپوز ريجستر یې بل فرض زموږ انوایرنمنت کې زموږ کمپنی سره تاسو موږ د فایور باندې سپورټ هم پرووایډ کولی شو، تاسو ته موږ ریویو درکولی شو، او د دې سره تاسو ته موږ اډر هم درکولی شو چې بل فرض په تاسو باندې بیا خلک ټرست وکړي. صحیح ده، پازیټیو ریویو هم تاسو کولی شو. نو دا ټول به کور کوو. اوس راځو فرست لومړنۍ ویډیو طرف ته چې فایور کې به موږ بیسیک اکاونټ جوړو څنګه. نو راځئ د ویډیو کې زموږ سره اخره پورې اوسئ. ټول نه اول تاسو fiverr.com ته ولاړ شئ، www.fiverr.com فایور ته ولاړ شئ. دې کې به تاسو جاین ناو باندې به کله کلیک کړئ تاسو. اوکې، تاسو هم صرف ایمیل وغواړي، خپل ایمیل چې تاسو کوم یو ایمیل هغه بدلته انټر کړئ. صحیح دی چې دا زما ایمیل دی، فار ایگزامپل دا سی ایگزامپل ایمیل دی. کنټینیو وکړو. کنټینیو نه بعد موږ به یو خپل یوزر نیم ورکو، یونیک یوزر نیم، داسې یوزر نیم چې هغه بل چا نه. صحیح شو دا ایمیل نه بعد. نو راځو موږ ځان یو ایمیل یوزر نیم سلیکټ کوو، صدیق انډرسکور فار ایگزامپل یا ډاټ سمثینګ تاسو چوایس مطابق. دا دلته کې ګورئ که بالفرض د بل چایي نو هغه تاسو ته ایرر به ښایي چې دا شته. دا ما ولیکو صدیق انډرسکور کوه. اوس پاسورډ موږ سلیکټ کوو. پاسورډ به داسې پاسورډ سلیکټ کوو چې هغه د چا نه وي، د چا ویم نه که ویم خبره نه، خو یونیک پاسورډ به ورکوو چې په هغه کې غټ حروف پکې، کچ حروف پکې، سپیشل کرکټر پکې او انسي پکې. ټیک دی جي. دا چې کله موږ ووهو موږ به بیا جاین باندې به کلیک کوو. چې کله جاین باندې کلیک کوو تاسو بس نیکسټ سټپ ښایو. که تاسو په ایمیل کې بالفرض غلطي پکې وي، مثلا اپر کیس، لوور کیس، سپیشل کرکټر دا پکې نه وي، نو تاسو ته بیا هم غلطي درکوي. او آډ کرکټر پاسورډ پکاري. صحیح ده. همیشه کوشش کوئ پاسورډ لاس ورکوئ چې بیا د نګیر کېږي نه. جاین باندې به ووهو. اوکې لږ ویټ به وکړو. fiverr.com کوم انټرفیس دا موږ سره کولی شي. دغه اوس موږ ته وایي چې یاره ستاسو اکاونټ خو جوړ شو، خو اوس خپل ایمیل چې کوم ایمیل چې تاسو دلته کې انټر کړی دی هلته به یو کنفرمیشن میسج درغلی، هغه باندې کلیک کړئ چې ستاسو د اکاونټ اکټیویټ شي. اوکې راځو خپل ایمیل چک کوو. اوس که موږ جیمیل ورکړی، جیمیل یا یاهو هر یو وي هغه ته به راشو، کولاو به کړو. دا ګورو چې موږ ته ایمیل راغلی که نه. یس راغلی. دې باندې به کلیک کړو. activate your new account لاندې وراشو. دلته یو اپشن به ودرئ activate now. اوکې دا اوس موږ کولاو کړو.
زمونږ اکاونټ جوړ شو. دا فرست سټپ وو. نیکسټ سټپ کې به تاسو موږ ښایو چې خپل پروفایل کې به کم سیټینګ کوو چې هغه موږ یو اټریکټیو پروفایل جوړ کړو. د دې نه هټ کې د فایور تاسو د ګوګل پلی سټور نه هم ډاونلوډ کولی شئ. دلته به لاړ شئ ګوګل پلی سټور ته، فایور به ولیکئ. فایور د اپلیکیشن دا به ډاونلوډ شي. څنګه چې تاسو په ویب سایټ کې لاګین شوي وئ خپل یوزر نیم یا ایمیل په تھرو چې کله ډاونلوډ شي په دې کې به تاسو لاګین شئ. بیا نیکسټ ویډیو کې تاسو ته موږ ښایو په دې کې به موږ باقي کار څنګه کوو.